जमा सनम खुले दे, जमा सनम खुले दे, आओ खुले दे सम खुले दे, जमा सनम खुले दे, जमा सनम खुले दे, लुरदा हवा खुली दा, ज्वेदा दम खुले दे, ज्वेदा दम खुले दे, लुरदा हवा खुली दा, ज्वेदा दम खुले दे, ज्वेदा दम खुले दे, ओ खुले दे सम खुले दे, जमा सनम खुले दे, जमा सनम खुले दे, योचि द स्वाची जानान बले मौसम खुले दे, बले मौसम खुले दे, योचि द स्वाची जानान बले मौसम खुले दे, बले मौसम खुले दे, ओ खुले दे सम खुले दे, जमास मत खुले दे, जमास मत खुले दे, लुरदा हवा खुले दा, ज्वेदा दम खुले दे, ज्वेदा दम खुले दे, ओ खुले दे सम खुले दे, जमास मत खुले दे, ديروي بدرنخ كولي ده دي زمير خبر اوكا جنه مي خوشالي شدي ده ورتوي زمير خان زمير ما ورته المليار زما يوم ملګری دي هغه دغه په خبره کوله د جون دي سخت په سي هغه مطلب دلته سخت او دلته سخت او دلته سخت ما ده ترا اكشلي ما زما يوم ملګری دي او هغه اسمه ته کته ته شي ته ما يورز ملته به يورز بلاستنګ کې لکه بیا په د خپل د ژوند د کامیابۍ نه نه خبر جز په کوم لار باندې زه اوتم کامیاب شو بیا هغه یو خبره وکړه ګر د غرنګ ها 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 وي زما یو ملګری ما ته به ویل چې ته به کامیاب ما مرتل چې مړ څه به زه کامیابېږم وي هغه ویل چې یاره بس ته به کامیابېږي ها وي نن هغه ورځ راغلی ده چې زمیر نن کامیاب شلو که هغه د یوټیوب نه دی که د ټیک ټاک نه دی وټ ایور هر یو سیز نه دی لکه کوو ګورو د یو کمپنی برانډ امبیسیډر هم جوړې دي شي خو پیسې به ملای نو دغه رنګې به زمونږ ورور په مونږ ګران قدردان عصمت سحر چار سدوال هغه ته څه ویلي بڑے هیر نه درلې دړکو خبره ته هغه ته ما دا ویل مل زما یو ملګری دی مل هغه په دغه طریقه باندې لکه زه ورته یم چې راته به یو ورځ دغه رنګې کامیابی ګو بیا به تا د کامیابی هغه سوچ نیو چې زه په کومه لار باندې رالم کامیاب شوم ما ته وی څنګه دی نو مورته مل موټار دی ودې نه کامیابی دې پنیکا او دې وتش خوراکونه کوي مال د خوراکونو خو باچا دی باچا يم باچا يم دې تاج باچا بهر حال خیر سره دا ورېدون کو سره خبرې ترې هم کو